مال جلی قماندان نه خبر را وړه ما هم زینب رنداره ته خبر ورکړه دا کومه غوجله ده چې هر څوک دننه پرې دی کوم اسکر چې راغلی و هغه داسې حالت کې نو چې شک پیوش قماندان صاحب سمه ده هغوی څه خبرې وکړې و مې نه اورېدل چې هغوی څه خبرې وکړې اسکر لرې ولاړو زینب رنداره هم ورغله ووایه بیا وروسته څه وشول ادامه ورکړه ادامه ورکړه هغه اسکر ورته څه وویل وروسته بیا دواړه لاړل دا د نازاره ضلع کار دی قماندان صاحب دا خو معلومه ده هغه څه کوي چې خپل غچ واخلي آن دای رازیل تا او گورا پا زندان که همه آرامان پاتی که گی آقا رازیل پو هیگی چی زینب چرتا دا زوله هاگه نا پکتا نکو کاش که زده پیکا بچه هاگه مردارا کرده و قماندان سای مور خطا خیگا جلیلا رازا شزو انشالله پیدا کبویی آسکارا موتر چلاند که مون هم تو قماندان سای نازم آره یارتیا نشد داسی اندر تا پر سامتا زرکو حرکاتو که زمدان دورد نه موږ چې هلته بوتلله کومه ستونزه خو پیدا نه شوه د اوس لپاره کومه ستونزه نشته خو دا کار ډېر دوام نه کوي دا خبره ښکاره کېږي چې ته تښتېدلې رښتیا وایي کله چې جلیل پوه شي چې مېرمنه یې تښتول شوې نو لومړی په ما شک کوي هغه لیونی اعصاب خرابه حتما زما لیدو ته راځي جلیلا ماته مه وایه چې ارامه اوسه ماته مه وایه چې ارامه اوسه دا ځل هغه راځي له ټوټې ټوټې کوم ماته غوږ شه چې جلیل غوښتل له ما سره وګوري پیرهدار ته ووایه چې زه نشم کولی هغه سره ووینم سمه ده نازه قمندانې ډېر زر د جلیل هغه مېرمنه روغتون ته د بیولو حالات ته ورسوه له روغتون نه هغه غره ته بیایم پوه شوم نازه قمندانې فکر وکړه چې هغه روغتون کې ده څوک را روان دي بنده ومې نازه قمندانې زرکوه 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 نور نو خپله مېرمن مې په سختۍ سره پیدا کړې د هغې لپاره زه پلان لرم ګوره ښځې پیرهداران راځي که خپل غږ دې وویسته نو وژنمه دې مړی به دې وځي سمه ده سمه ده سمه ده ما مه وژنئ نازه پاسېږه نازانه روغه ده خوځېدلی نه شي زه نه پوهېږم دوه قمندانان هغې سره خبرې کوي نازه په داسې حالت کې نه ده چې چا سره وویني بل وخت دې راشي سرزوري مه کوئ موږ هغه بیایو هغه ناروغه ده دا ځورول د څه لپاره موږ پوهېږو چې څنګه یې پاسوو مړه شوې خو نه ده پېښه مه رامنځته کوئ هغه خو چېرته نه تښتي کله چې ښه شوه بیا ورسره خبرې وکړئ تېروتنه مو وکړه په هغې مو هسې زړه وسوځوه په دې سر به مو ویشتلې به ګړنګ ته به مو غورځولې به مړه کېدله ارامه اوسه جلیله د خدای لپاره داسې مه وایه قمندان صاحب د دې رځیلې ښځې له امله زه لیونی کېږم لومړی بریدمنه هغه ناروغه ده نشي راتلی دا څه معنی لري چې نشي راتلی ها جلیله ودرېږه خلا
خلاصه که خلاصه که خلاصه که راکا صبر که حالت نشیت لای هاگ دو خود زایده بودریگا بودریگا خوشه که حالت نشیت لای امنیت خبر وار کی دادی کار مال رای خوشه که دادی خبر داد دادی خود زایده دادی دن رکی دل مرا دی آقا رازی لانا دا کم زای کدا کم زای کدا دادی خود زایده صبر که دادی مکوای زوکم پای رادار مای رادار نپیشانه جانیلا واژن ما تا کامی جانیلا ټول ډېر پام کوئ چې هغوی نږدې راپرې نه دی سمه ده زما په خبره پوه شوئ ودرېږه قمندان صاحب زما حالات ښه نه دی جلیله ارامه اوسه ما دې زینب خود غږ واورېده غلی شه ارامه اوسه غلی شه جلیله د دې ښځو ځای دی تاسو د قانون سر غړونه کوئ دا د امنیت کسان چېرته ورک شول دروازه خلاصه که خلاصه که خلاصه که لرشه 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 دا نازا چرته ده ها ها چرته ده نازا ته چرته یې رزیله نازا جلیله په هوشاشه سمه ده جلیلا خوښنه مې که قومندان صاحب بس دی سمه ده بس دی له دې ځای نه وځو زر کوه زر کوه مخکې شه جلیلا سمه ده داسې مه کوه زر کوه مخکې شه زر کوه غلی شه غلی شه زه په سخت حالت کې یم که زه ګیر شوم تاسو ټول دلته وژنم سمه ده دا ښځه روغتون ته لېږو نازا یې له هغه ځای نه اخلي دې لپاره د بېهوشه کېدو درمل راوړه زما مخنیوی باندې نه کوو قمندان صاحب دا کار مې خلاصه و بس دی جلیله بې اجازې د ښځو ځای ته لاړې موږ نشو کولی چې د قانون نه سرغړونه وکړو پوه شوې هغه رازیله ښځه ناروغه نه ده له موږ سره شال کوي پرې مې ده چې له هغې سره خبرې وکړم د زینب پوښتنه ترې کوم جلیله بس دی بېرته ځو سمه ده خو قمندان صاحب دا یو امر دی پوه شوې زما په خبره پوه شوې تا قرارګاه ته لاړ شه زر کوه زما امرم په ځای کې قمندان صاحب ګورې ملګرو سمانه لره چې هغه اسکر مونږ پیژنو هغه سړی څنګه دننه راغی شک مې ونه کړ قمندان صاحب چې جلیل قمندان یې وویل مونږ دننه پریښودو لا حول ولا سمه ده اوس نو خپلو ځایونو ته لاړ شئ زر کوئ افسره د نوکریوالانو لیست ادارې ته ورکړه چې راپورې ولیکي او نه په ځای کې قمندان صاحب دې کار ته وګوره هر څوک بېغمه دلته راځي خپل کار کوي او ځي سمه ده شاینه زینب خور پیدا کوو د واده کولو لپاره مو له قمندان اجازه اخیسته زینب خور چې پیدا شوه بیا خبرې کوو ګوره زلال په رښتیا چې نه مې ته خوښه شوې او نه مې ستا د ویښتانو دا ګلان دا څه ډول د ویښتانو ګلان دي ګوره ښځې تا ولې زینب خور یوازې پرېښوده ته ولې له هغې سره یو ځای لاړه نه شوې زه څه پوهېدمه چې داسې کېږي که نه نو ما به هغه ښځه یوازې نه پرېښوده زه د افسر څنګ ته ځم ما ته پیسې راکړه زویه ښه سمه ده همدا اوس یې درکوم دې ته وګوره پلاره ژمی را روان دی زه څنګه وکړم پلار جانا زه پوهېږم چې زینب خور ولې وتښتول شوه ولې وتښتول شوه خواږې نازا ولې قند ولاکې ځکه چې هغه خپل تاویز ته در کړی د دې لپاره په هغه کې څه لیکل شوي دي هغه څنګه انسان ساتي پلار جانا څه به پکې لیکل شوي وي هېڅ هم نشته په اصل کې ما هم غوښتل چې وی ګورم څه یې پکې لیکلي دي همدا اوس به یې وګورم ګرانې نازا ولې راز از ما څنګه کښېنه ا دغه خلاص مې که خدایا اصل تا نه غواړم او تا ته زارۍ کوم آی دې ټولو مخلوقاتو پیدا کوونکی خالقه په دې نړۍ کې ستا صالح بندګان دي صالح بندګان دي په هغوی رحم کوونکی رحمانه په آخرت کې چې ستا کوم صالح بندګان دي په هغوی رحم کوونکی رحیمه په هر څه پوهېدونکی عالمه
خپل مخلوقاتو سره تر ټولو نرم چلند کوونکی حلیما. ای د نوی قدرت او لوی بالی څښتن ازویما، په هر څه اختیار درلودونکی حاکیما، د ټولو کایناتو پیلوونکی او ختمیدونکی قدیما، هر څه په پښو درونکی مقیما، د لطف او کرم نه ډک کریما، ته د ټولو عیبونو څخه پاک یې لویه خدایا. پرته له تانه بل خدای نشته. الله موږ سره مرسته وکړه او موږ ته ایمان په برخه کړه. ایمان غواړو او موږ د دوزخ له عذاب نه وژغوره. پلاره څومره ښه شیان یې په کلي کړي دي. زما حالات بل ډول شو. په هر حال ګوره زلال، زه تا ته یو څه وایم ښځې. زما د ډاکټرې هغه چپنه نه وه، هغه تیاره که ښځې. په هغې چپنه څه کوې؟ د مور له امله مې د هغه افسر ډېر پوروړی شوی، زه باید هغه پوره ادا کړم. ژمی را روان دی، وګوره هغه لږ بوټان نه لري چې په پښو یې کې. هغه ته باید بوټان واخلم، تا ته باید بله پوش واخلم. هوا ډېره سړه شوې ده، ما ته ډېره پیسې پکار دی. ښه نو ته به اوس څه کوې ډاکټره؟ ته څومره ښې پوښتنې کوې زلال. زه ډاکټر یم، روغتون ته ځم، هلته ډاکټري کوم، هلته ناروغان معاینه کوم. راځئ راځئ. لاره خوشې کوي ناروغه ده، لاره خوشې کوي. ته لرې شه، ما ته یې پرېږده. پورته یې کوئ، زر کوئ. ورسته ورځ کې ما پسې ډېره ګرځېدله، پوه شوم چې زینب غواړي ما ته ځان نږدې کړي. ما غوښتل چې هغه کنټرول کړم، هغې سره مې ښه چلند ونه کړ. مه خفه کېږه جلیله، زینب خور پیدا کوو. زینب یې غره ته تښتولې ده قمندان صاحب، کله نه ازاد سره خبرې وکړو ځای پیدا کوو. اندېښنه مه کوه جلیله. کله کله خو وایم کاشکې مې ورسره نکاح نه وای تړلې. که هغه زما له امله مړه شي، بیا ځان هېڅکله نشم بښلی. هغه رزیله داسې نه شي کولی، د دې لپاره چې تا وځوروي زینب یې تښتولې. خیر دی قمندان صاحب، یو ځل اجازه راکړئ، زندان ته ځم. هغې رزیلې ته خپله سزا ورکوم. نزه قمندانې، زینب مو روغتون ته ولېږله که نه؟ هو نو د ما زما کورنۍ په اړه مه پرېږده. ګوره پیرهدارې، خاوند دې مارکیټ لري. که ته نه غواړې چې هغه مارکیټ مو وران شي، نو باید سازمان ته د خپل خدمت کولو او پیسو ورکولو ته دوام ورکړي. قمندان صاحب راغی. نازه قمندانې، قمندان صاحب ججه کا اوس هم زما د محکمه کولو په اړه فکر کوي. نه نازه، تا چې هغې ډلې ته زیان ورسوه، سزا دې وبخل شوه. اوس باید ټول لاس یو کو او هغه ډله له منځه ویسو تر څو سزا دې په مکافاتو بدله شي. ولسوالۍ ته ځم چې د جلیل میرمنه را واخلم. هغه ډلګۍ مشر ډېر ځوروم. په هغه ښځې چې هر څه غواړې وکړه، خو بسنه نه کوي. د سنګوریانو ډلې موږ ته ډېر زیان ورسوه، هغوی ټول باید له منځه ویسو. نازه، د دې کار لپاره زه پلانونه لرم. د څه شي پلانونه؟ ته خپل کار سره کار لره. امر پر ځای کېږي قمندان صاحب، امر پر ځای کېږي. وبا ګورو چې څه پلانونه لري. همدلته په تماشه یې. په سازمان کې نامشروع اړیکې بندې دي، همداسې ده. په سازمان کې هغه پخوانی حالت نه دی پاتې. په غره کې د هلکانو ساتل سخت شوي دي. که نجونې هغوی سره نامشروع اړیکې ونه لري، نو غره کې هیڅوک نه پاتې کیږي. درمل کاروئ؟ دوه نجونې وتښتېدلې قمندانې، یوه یې ونیول شوه. چیرته ده؟ هلته تا ته په تمه ده قمندانې. راځئ مخکې شئ.
تاسې هغه جلۍ ده چې 11 کاله عمر لري، غره ته تښتېدلې خو اوس پښېمانه شوې ده. مور یې غواړي چې هغه بیرته کور ته راوستل شي. جلیله، ته خو اوس ښه یې؟ راځه چې ځو. ځو قمندان صاحب، خبر رابلېږه. غواړي چې بیرته خپل کور ته راشي، خو هغوی اسې نه راکوي. لور مې راته نه راکوي، زه یوه مور یم، زړه مې سوځېږي. امنیتي چارواکو ته مو خبر ورکړی. رضی لانا تا اوگورا مائند سنگا جڑاوی قماندان صاحب ایوہ گول گا یاو گول گا یاو ساغا گاوری لمڑای بریت منا تاسی تا دانده پایدا شوا دانده مدازا چگره که کم ساتر شوی انجونی دی اغوی باید راو باس امرم پرزاکی قماندان صاحب پا خبرونو که مولی ده خدا دیلتا سرم راست وکی آمین قماندان صاحب جوانده یسی زر باید لاس په کار شو کنه نو له دې خبرې نه وروسته هغوی به دا انجونې وځوروي همدا ده چې تښتېدله همدا ده نازا قومندانې ستا ستونزه څه ده ستا ستونزه څه ده لکه چې ته جاسوسه یې ها زه خپل ځان نشم بې عزته کولی زما عزت سره لوبې مه کوه خیر ده قومندانې ګوره موږ چې څه غواړو ته باید هماغه وکړې د څه شي عزت د څه شي بې عزته کېدل دا غر دی او غر ځان ته اصول لري هر څه چې وایې داسې کوم خو زما عزت سره لوبې مه کوه مه ډارېږه نه امیندواره کېږي دلته عزت مې عزت ته څوک ارزښت نه ورکوي په دې معنا چې ته نامشروع اړیکې نه غواړې ګوره جلۍ دې ته ازادي وایي ځان د له یوازیتوب نه وژغوره ایمان مې د ته اجازه نه ورکوي هیڅوک ما دې کار ته نشي مجبورولی څوک چې دلته راځي ورته وایي نامشروع اړیکې بندې دي خو کله چې هلکان له د ځای نه ځي نجونې دې کار ته مجبوروي ولې مېرمنې خو داسې نشي کېدلی خو مې وژنه خو عزت مې رانه مه اخله داسې چې ده نو دلته څه کوې پټلی ځین کې تا ولې خبرې وکړې ښځې ټولو خلکو ته دې وشرمولو څه ته وایې محموده زموږ لور زموږ اسیا په غره کې تباه کېږي زه یوه مور یم مور ته غواړې چې زه غلی پاتې شم آسیا کوژدن شوې وه واده یې کېده کوژدن یې پرېښوده غره ته لاړه موږ یې هم خفه کړو او ځان یې هم خفه کړ دا چې خپله کوژدنه له منځه ویځي ځان ژغورنې ټولنې ته هغه څوکه ډېره لاړله محموده خو کله چې هغه نه دې زما لور سره عزت وکړ تا څه وکړل محموده له لور سره دې خبرې وکړې هغې سره یو ځل وغږېدلې نه هغه ته وځولوله وځېوهله دا هغه نظیر پله مینه وکړه وروره ته دا خوراکي دوکان ولې تړې ها دنده مې ترسره کوم د ضبطولو دنده لرم ته خراب شم پلورې ته دروغ وایې د ضبطولو دنده نه لرې ته سازمان ته کار کوې دروغجنه د دې لپاره چې ما د یو ترهګر پر جنازه کې ګډون ونه کړې داسې کوې داسې وایې ترهګر څه معنا لري ته باید د هر سرتېري جنازې ته لاړ شې که نه دا دوکان دې تړل کېږي بیا به هېڅکله خلاص نه شي ته اوس څه غواړې ته دې خپل کار وکړه امرو که نزاق قماندانی آقا آسیا تا کم تر آوسته و ها؟ هو ما را آوسته و نزاق قماندانی موری تلیزون که خبری که ویمونگ شرمو بی داسه رانه مراتا گورا اتا ده سازمان غره او بلا دا چه دولت که رسمی دان دا حمله ری آقا گورتا لارش هر سچی که وی ویکا داسه پلار خساره ده قماندانی خدا کنا داسه پلاری خساره ده نو آقا و کارابا کاسان تر اوسه نه دی راغلی د هغې جلۍ د کور پته راغلی قومندان صاحب راځي څه چې کوې هغه آسان دي پوه شوم نازا قومندانې بې شرفانو قومندان صاحب څه خبره ده جلیله هغه ښځه نازا غوندې راته ښکاره شوه قومندان صاحب یو ځل به یې وګورم صبر وکړه ستا فکر کې همداسې راغلې ده نازا په زندان کې ده له هغه ځای نه شي وتلی زړه کې مې یوه خبره ګرځي راګرځي دا چې موږ نازا ونه لیدله کېدای شي چې کومه لوبه روانه وي د سرانوال په امر زندان ته دننه کېږو که نازا هر ځای کې ځان پټ کړی وي فایده کوو یا اندېښنه مه کوه سمه ده
سامادا قماندان صاحب. تڅا غواړې څنګه دلته راغلې؟ ستا مېرمنه په تلویزیون کې د شک خوځه غونډې چغې وهي ته څرنګه سړی هغې ته ووایه چې دا مسله نوره پرېږدي دا چې لور دې څه ډول جلۍ ده ښکاره به شي. ته څه وایې؟ لور دې په غره کې پاکه نه ده پاتې شوې د یو بل سره یې نامشروع اړیکې پیدا کړي غره کې ټول په دې پوهېږي. دلته راشه ته څه وایې؟ ها هغوی ولې ستا لور نه درکوي؟ ها د همدې له امله ان نورې نجونې هم بې لارې کړي دي. دروغ مه وایه چې وژنم دې. غاړه مې پرېږده خپله لور به دې ساتلې وه. وادې ورېدل چې لور دې څه کړي؟ وادې ورېدل. ها دې نظیر زما لور هلته بوتله ته اوس هم د دې په خبره باور کوې؟ راشه راځلې زما وشرمولم خراب دی خراب به دې کوم قمانده صاحب هغه کور دادی پاسیکا پاسیکا خزا خوشکا صبر وکړه مرازای دا زما مېرمنه ده. صبر وکړه رامو صاحب لوبه مې ګرمه کړه. درته وایم چې دا زما کعبه رامو صاحب موږ له تا سره مرسته کوو. درته وویل لاړ شئ موږ لور نه لرو. بې شرفي دا ټول سلام علیکم وشول. درته مې وویل مرازا زما وشار مولم کوڅه پیسو مو کړم زما څنګه شوان وکم. صبر کار ما اوسه هاسه نه زړه رغو صاحب ټوله غو سبب ته سړه کو دا سړی څوک دی؟ ولې ته وښلې اغه مې خفن دی لور مې غره کې د قماندانا په هیګو مونږ تا ترات لو خوري لور مې مشغوله الفیا مشغوله قماندانا. سما دا رامو صاحب سما دا خبرې مو کبا لور دې غورو شاهین اصله دا سیاره سړی ونی سر موږ دا مېرمنه روغتون ته رسو. سمه ده مخکې شه. باید په منظم ډول سره معاینات وشي. سمه ده آغلی نرسې. د زړه سره باندې څو دی؟ کو نورمال وي نه دعا ویه او ته خو بېخي کاغذ کارې یو پوښتنه کوم دننه څوک دی؟ د زندان نامه یوه ترهګره راوړې ده. اب ښه سمه ده دا درمل باید هره ورځ ورکړل شي. سمه ده ډاکټر صاحب. دا څه دی دننه ډاکټران ناروغ مینه کوي؟ اچھا پچھے ډاکټران دي هغوی ټول دلته دننه شوي دي. دلته ما ته اړتیا نشته لاړم خدای پمان هسې نه بغل خو به نه یي دی ښه سمه ده لاړه معاینات یې پاک دي کوم څه پکې پیدا نه شول په ډېرې اندازې سره یې بې هوښه کوونکي درمل خوړلي. زندان کې به یې څنګه پیدا کړي وي؟ پیدا کوي احمد جانه پیدا کوي مشران یې دوی هلته هم په ارامه نه پرېږدي. آغلی نرسی کله چې په اوښاغ له امنیت ته یې وسپارئ کومه ستونزه نه لري. سمه ده ډاکټر صاحب. سړی ګواښونکی دی ډاکټره پام کوه. هسه تا ته یو راز وایم ځوانه که خپله اور هم اوسي ما ته کوم زیان نشي رسولی او پوهېږې ولې ځکه چې زه یو ډېر تکړه ډاکټر یم. لاړم خدای پامان څه کوې؟ څه غواړې سړیه؟ اسه تا معاینه کوم دې معاینه کولو وخت راغلی دی کم اقله
ته څه کوې؟ ډېرې خبرې مه کوه کنه، نو اخلا او پزرې ماتو ها کم اخلا. داسې مه وایه چې ته څوک یې، دا د مینه کوم دی. زه په تا نه غوسه کېږم ځکه چې ستا حالات ډېر خراب دی. په رښتیا چې ستا په حالات څه اوس کوم، مخکې په تا غوسه شوم خو اوس مهال په رښتیا چې ډېر خفه شوم. ته څه وایې؟ څه خبره ده؟ اته په رښتیا چې د پیښو نه خبر نه یې. دا ډاکټران په رښتیا چې ډېر خاینان دي. څومره ښه ځوان دی، وګوره څه حالات دی. راسه د څه شي حاله ډاکټره؟ په رښتیا چې ته لا هېڅ شي نه خبر نه یې، زه یې تا ته وایم ستا حالات نه دی. ګوره ګرانه، فصل کې داسې یو پچکاری شته چې مکروبونه دې له منځه یوسي، خو هغه پچکاری ډېره قیمتي پچکاري ده، ډېره قیمتي پچکاري. راته یې راکړه کنه، څه ته په تمه یې؟ کم اکله، ما خو درته وویل هغه ډېره قیمتي پچکاري ده، داسې په اسانۍ نه کېږي. ته یې پیسې ورکړه چې زه یې درته راوړم، بیا یې درته وکړم. دولت د څه لپاره دی؟ دولت دې ورکړي کنه؟ په دې بوټې په دې خوله وهم بېشرفه. کم اکله، دا چې ته سوای پوهېږې، هم غره تاسې هم له دولت سره جګړه کوې، هم دولت راشي ستا د درملنې لپاره پیسې ورکړي. په رښتیا چې ته بېخي ابلټې وای، په رښتیا چې ته ډېر کم اکلې. زه په غرونو کې ګرځم، ما سره پیسې نشته. اپانې تا ته مخدراتو کو پیسې نه درکوې؟ نه ډاکټره، هغه پیسې لوړ پوړو چارواکو ته ځي. دې راز حالات وګوره، لږې خو به دې ځان سره اخیستې وې، لږې خو به دې ځان سره اخیستې وې. دا چې زه ډېر ښه فکر لرم او ډېره تجربه لرم د هغه له مخې، څوک چې غره کې ګرځي که د هغه پیسې دلته نه وینو، هارو مارو په بوټانو کې به وي، هغه یې تل په بوټانو کې ساتي. زه همدا اوس عملیات پیلوم. اپا تماشا. اموره ادا سړول بوټان دی، ادا مردار بوټان دی، پنځه کاله هیڅ د پښو نه دی ویستلی. ادا بوټان دی څومره باد او مردار بوی کوي. ادا څه دی؟ اپا اصل کې دا پیسې بسنه نه کوي، خو نن زما زړه ډېر نرم شوی دی، په هر چا مې زړه ډېر سوځېږي. مورې اته دې جالبه کار ته وګوره، دا هغه بچکاری ده چې ما درته وویل ډېره قیمتي ده. باغ ته دې وګوره، په جیب کې مې پیدا شوه او نه زرکه کېږي. نه آرام اوسه، درته یې کوم ازان بده لگ داد وکی. اچھا که موا حقا مخوا اپیچ کاری دل نشو بیزان مخوا سوا چه ویتامین بیستا سانتا نسی. اپر اکتیا چه تا واس کرشوی ازما گران ازما ریا اپرین واس کرشوی نو لارم خدا پا من شفا دوی. پام کوای چه سوگ مو گیر نکی. سمده نظر قماندانی دوی بیا پای داشوال. ما تا او گوری تر سوچه زه حقا خزده بانده را و بسم دوی لمانه لره وسطه ای چه ما گیره نکلی. دی کار تا بگورا دا بلاوی لکوم زینا پای داشوی مخیل دینا چه جلیل خپلا میرمونه و گوری حقا باید بوزم. قمانتان ته سوال لرم، مونږ ته عملیات خانه ته بیایو، وروسته ورسره خبرې وکړه. نه شي کېدلی، غواړم یو څه ورته ووایم. قمانتان دې راشي. سمه ده، زه دلته یم، ستا خبرې اورم. اورژانې لور مې ماته یو لیک رالېږلی دی، د دې لپاره چې د غره نه تر هګر ونه تښتې کومې نجونې چې غره کې دي، هغوی یې دې ته مجبوره کړې چې له تر هګرو سره نامشروړې کې پیدا کړي. مورجانې د سازمان لپاره اسینم،
عزت کوم ارزښت نه لري. اوس حالت بیخي بل ډول دی، اوس حالت ډېر خراب دی. وبایا مور جانې، څنګه حالت ډېر خراب دی؟ هلته په هغوی د زردشتي دین مراسم هم پر ځای کوي. غره کې یوه مغاره ده چې د زردشتیانو د مغارې په نوم یادیږي. نجونې هغې مغارې ته بیایي، هلته ترهګر هم شته دي. د زردشتي دین د مراسمو د پر ځای کولو په نوم نجونې ترهګرو سره نامشوړۍ کې ته مجبوروي. کومې نجونې چې د هغوی له امر نه سرغړونه کوي، هغه د ګړنګ نه لاندې غورځوي. کله چې خبره شوه مجبوره شوم چې تلویزیون کې خبرې وکړم. د همدې له امله ما تلویزیون کې خبرې وکړې. بې شرفانو، له دې نه به لوی رضاله چېرته پیدا کېږي؟ زما آسیه وژغوره قومندانه، د خدای لپاره هغه وژغوره. د میندو لپاره هغه بیچاره نجونې وژغوره قومندانه. هره مغاره چېرته ده مورجانې؟ لور دې لیک کې لیکلې؟ مورې، هغه مغاره چېرته ده؟ هغه رزیل د خرفلي کارکوونکی چې په عین وخت کې سازمان ته هم کار کوي، هغه رزیل په هر څه پوهېږي. سعید، ښاغلی سعید، زه کوه دا باید بوزو. بیړه وکړئ، ډاکټر ته خبر ورکړئ. جلیله، زه کوه شم همرا پر ځای کې قومندان صاحب. هغه مغاره باید پیدا کړو. سمه ده، خو څنګه پیدا کړو؟ لومړی باید هغه سعید دی څه دی هغه باید پیدا کړو. سمه ده. ډاکټره، ته دلته څه کوې؟ په روغتون کې ته څه کوې؟ هغه، زه دلته څه کوم؟ هغه د خیر لپاره، د خیر لپاره، د دې لپاره چې خلکو ته خیر ورسوم. زه په دې روغتون کې کار کوم. ته او د خیر کار کول ډېره لرې خبره ده. ګونه ډلګی مشره ملګریه، اته ولې داسې خبرې کوې؟ کله چې معتب لوسه موږ ځینې اصول زده کړي ول، زه باید تر هغه اصول پر ځای کوم. بې ځایه خبرې پرېږدئ، دا نه موږ تپ تمه ده. زر کوئ، مخکې شئ. سمه ده، سمه ده. زه چیرته یم؟ دا خو روغتون دی. دلته د زندان نه کومه ناروغه راوړل شوې؟ هو ډاکټرې. ته خو نازی، تا څه فکر وکړه؟ زه تا له ټولو دردونو نه ژغورم، داسې حالات ته دې ورسوم چې آن هغه ډلګۍ مشر هم له یاده وباسي. تاسو د زندان عسکر نه یئ؟ هو قومندان صاحب. که خپل خط دې وویسته مغزه دې درته شیندم. زر کوه جلیله. قومندانه، دلته یم. ډاکټر ځان وسوځېږي، ډاکټر منډه کړه، ځان وسوځېږي، ناروغ ځان وسوځېږي. سر کوئ، هغه سره مرسته وکړئ. مخکې شئ، مخکې شئ، مخکې شئ. پاڅېږه اوس، نو له دې ځای نه ځو. ګوره که کوم بې ځایه حرکت یو وکړه، زړه در باندې نه سوځم، په سر دې ولم. اوس د زردشتیانو مغارې ته ځو، هغه ځای به دې ډېر خوښ شي. دا ناروغه چیرته بیا؟ یا غلی ډاکټرې عکس یې اخلي.
زیګر ډیر خراب شوی دی. استا سره تلو تار تیا نشتا. حال ته زمون هم کاران شتا. هغوی ما سره مرسته کوي. اچ ونه تختی. اته دې حالت او ګوره. هی زه ته نشم تختیدلې. اندېښنه مو کوي. زمون کاس داده. خاری چې د سیمې د خاروالې کار کوونکی دی. خدای په اصل کې د سازمان کار کوونکی دی. د سازمان تر ټولو ګواښونکی کس همدا دی د خاروالې کار کوونکی. همداسې ده. سازمان له همداسې کسانو نه ګټه پورته کوي چې په ظاهر کې او څه وي او په باطن کې بل څه. ټول کارونه یې همداسې کسان کوي. ځکه چې هر ځای ته په ارامۍ سره دننه کېدلی شي. دولت چې صلاحیت ورکړی هغه د ترهګرو په ګټه کاروي. سړی مولید راکړه. هو میلید مشره. څه ته چې اړتیا وي هغه وکړه. امر پر ځای کېږي مشره. مخابرات روښانه پرېږده ګرانې. زر کوم ما به خبروې که غواړې چې دلته کار وکړې نو زه چې هر څه وایم ته به یې کوې. سمه ده، زه غواړم چې دلته کار وکړم. غلی شه. دلته که اسکار پولیس تېرېدل ما ته به خبر راکوې. سمه ده وروره. که زما په خبره دې عمل ونه کړه نو دلته کار نشي کولی. اسلام وروره. اسایی ته یې؟ ته څوک یا؟ ګوره سرتېر یا دا جلۍ غواړي غره ته لاړه شي، له غره سره مینه لري. او دا جلۍ غره ته ځي؟ هو، دا غواړي چې غره ته لاړه شي او زه پیسې غواړم. ته غلی شه چې جلۍ خبرې وکړي. هغه خبرې اوري خو خبرې نشي کولی. بیچاره ګونګی ده. ښه داسې ده. اتا دې ته وګوره څومره ښکلی جلۍ ده. همداسې نه ده، ډېره مینه ناکه ده. دا چې هر ځوان وګورې ورته خاندي، مینه ورسره کوي. زه دلته سره ګورم ډاکټره. ګولګه یو ګولګه پنځه. هغه سړی اصله ونیوله. پوه شوم، ورپسې کېږم. ته هم ورپسې شه زمریا. سمه ده؟ سمه ده قومندان صاحب. دا موټر دی، حرکت یې وکړه. مخامخ ستاسې خوا ته روان دی. سترګې به دې در وباسم. Thank you.
راځه ګرانه. تیرشه څو چې کم ته ځي هغه زما د لاس نه تیریږي. غره کې ازادي ده جلی، دا چې ته ازادي غواړې. چیرته دی هغه؟ دا چیرته دی؟ دوی نو چیرته ورک شول قومندان صاحب؟ متخته جلی ودرېږه، لږ سا تیری به وکړو. مډارېږه څه خبره ده قومندان صاحب؟ هغوی چېرته دننه شوې؟ مډارېږه جلی، رانږدې شه. وژنم دا سړی، وژنم. زمری آرام اوسه، اصله پوهېږي چې څنګه ځان وساتي. اندېښنه مه کوه، اصله له ما او تا نه ډېره تکړه ده. مډارېږه جلی، تر څو چې د مغارې ځای نه یې معلوم شوی تا نه شم وژلی. مډارېږه ګرانې. مډارېږه جلی. اے بس ده، ډېر ناز کول ښه نه وي. بیچاره این جنو لپاره ده زردشتیانو مغاره چرته ده؟ ما روختون تا بوزا زمر کیگم. خاله ایشا هاگه مغاره چرته ده؟ مغاره حال تا دی اصلی تخای اصلی تخای حال وایا، حال وایا به شرف، حال وایا گور رزیلا د زردشتیانو مغارا چرته ده؟ حال وایا، حال وایا، حال وایا به شرف. اموره ده خو مرشو، والله چې مرشو. گزل آها کی عقیده خبرې دې وکړې؟ او والله چې خبرې وکړې قومندان صاحب. کله چې سخت حالات پرې راشي خبرې کوي. دا چې زه ډېر ښه فکر لرم او خپله لاړم د درملتون نه مې ورته درمل راوړل، د همدې لپاره یې خبرې وکړې. زر کوئ که زر کوئ ته دواړه مغاره پیدا کوو. زر کوئ، زر کوئ. اته ودرېږه، زه یې وګورم چې مړ شوی. تدی والی دلتا راما سمرازی لے علیشا زرکاوی هغه مغاره کله بندوو؟ ګولګا پنځه اصلا دې حرکات پیل کړي. پوه شوم، ګولګا یو ډېر پام کوه. سمه ده اصلی، ګوره دا کار چې خلاص شو سمدلاسه واده کوو. توبه توبه، په دې جلی څه شوي دي؟ دا څوک ده؟ کېدای شي د سازمان د نویو انجونو څخه وي.
پاڅېږه پاڅېږه مخکې شه مخکې شه مخکې شه مخکې شه دا دی دلته ده پاڅېږه پاڅېږه مخکې شه مخکې شه خیر کی خدایا د خون آزاده داسې څنګه کېدی شي هغه خو زندان کې وه دا د نامشروع اړیکو په صفت مه ګڼئ دا هغه اصول دی چې د سازمان لوړ پورو چارواکو موږ ته امر کړی همدارنګه څوک چې د عزت خبرې کوي هغه وروسته پاتې کسان دي مشاړه جلی خوشحاله اوسه چې خوشحاله شې موږ د همدې لپاره غره ته راغلي یو نه زه خو مندانې ازادي همدې ته وایي ها دا وخت له بویځه کله چې کار مو خلاص شو بېرته یې راولي خیر دی کله چې مړه شوه بیا پوهېږي چې ازادي څه ته وایي زینب خور غلیشا کم عقلی ته د دولت دی او اسکر د ډلګي مشر جلیل میرمنه یې ها مژاړه مژاړه هغه جاسوسه ده وینیسئ خدای تر سره مرسته وکړه چې فاصلې څومره شي بې شرفانو اثر کوي هغه ونیسئ هغه جلی وولئ سنګوریان ته سړي زر کوه ګازې وکړئ اندېښنه مه کوه د خوشحالۍ ډزې کوي مخکې شه خیر دی داسې مه کوئ تاسې هم میندې او خویندې لرئ موږ ته یې داسې نه وویلي دا ازادي نه ده دا بې عزتي ده دې خبره پسې مه ګرځه ته همدا کار غواړې پوهېږم موږ له خپل دین او ایمان نه خلاصوي سترګې مو خلاصې کړئ تاسې دا کار نه تاسې او نه کوردانو د ازادي په برخه کوي خیر دی داسې مه کوئ بس دی نو مرداراشا امم بابا خدایا سردار ورورا جلیل ورورا زینب دلته ده نازم ده زینب او نازای وید ته ډاډای اصلي ته څه وایې زینب خور او نازا دلته دي زه پوهېدم قمانه صاحب پوهېدم هغه رازیله تښتېدلې ده زینب یې دلته راوستې ده هغه رازیله خو زندان کې وه څنګه تښتېدلی شي دا سردوالي او کار دی زینب د هغوی لاس کې ده زه ځم قمانه صاحب پام کوه جلیله پام کوه خوشه مکه خوشه مکه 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 شای واه مخکشا قماندانا جلیلا ما وژغورا
تزما شغوري دون كي كم أقلي ترسو چه دل ما سره جلیل ما تا حسن نشو بایلی قماندان صاحب دل لبری سره مخشوا ازر کسان را ولیگا مرستا کون که کسانو تارتیا دا سنگوریان دلتا دی خدای دیو واها مخکشا جلی مخکشا خوشی که خیر دی خوشی میکا مخکشا دستی مکوا مخکشا امو که اوزای لو شویو دوی پا خبر مغلگا دا بیزه خبری دی پریگ دا سازمان اجازه کرده دا مخکشا برو را خیر دی دستی مکا امو که اوزای لو شویو تا زما دی مور للا سا خواده خوادلی زما ازد سا ازد دی مورا مخکشا زی ازد نپیشنم اندیکنم بکوا تا خپل کور ته بیایو نور نو تیر شو د ډارېدو کومه خبره نشته اندیکنم بکوا اندیکنم بکوا زه ستا څنګ کې یم مه ډارېږه نور نو تیر شو موږ تا سره یو آرام اوسه ګرانې آسیا ته یې هو موږ راغلي وو چې تا خپلې مور ته بوځو خدای دې له تا سره راضي شي زر کاوه موږ مو وژغورلو خدای دې له تا سره راضي شي ژوند وسی ما خپلې کورنۍ ته وسپاره قومندانه مخکشا زرکاو زینب او نازا هغوی نشته قماندان صاحب ورک شول داسې ښکاري چې زینب یې ځان سره تښتولې هغوی هلته دی دلګی مشره هغوی هلته دی بې شرفې رزیلې جلیله پام کوه کیدای شي شدام وي مخکشا جلیله سرزوري مه کوه که نو په دې سر دې ولم ما وژغوره جلیله مخکشا خوشی میکا اتا لکا چه ڈلگی مشر سرا ڈیرا مینہ لرے ہا ہاگا سڈا ور سڑا ہے دا چکتا ور سرا مینہ لرے ہاگا سا خرابی سرا تولی مینہ لرے مخکشا خوشی کا اوہ دا رہے گا بے شرافی رسیلے دلتا راگ لے ہا ٹوٹے دے کوم رسیلے مرازا مرا زدا واشنم مرا نیک دیکھے گا وائی منیک دیکھے گا پدے ساری ولم جلیلہ دردہ میں ویل زینب خوشے کا ماوش گورا جلیلہ گورا رزیلے کپا زینب سوشوال کدے حقی اوتار ویک تو دا زینورا سید نو ہم دلدر سم دلاسا واشنم بیامل گری دیم تانشش گورا لائی وائی ادا سڈول مینہ جلیلہ ما خدا سی مینه ناکا سرائی نولی دلائی زینب خوشکا رزیلے کننو واشنم دے وصلہ دے وغور جوا کننو دا واشل کی گی تا ما ہم پیشنے ڈل گئے مشرا سچو وائم ہم آسے کبو قماندان صاحب ڈاز مکا وائی وصلہ دے وغور جوا کننو ٹھول عمر بادے غم کی تیر شی سنگا دے چی حاق بلا میر منو واشل شوا یاد دے راضی کا نام بے شرافے دازل دے حیثوگ لمانا نشش گورا لائے نگ دے مراز آئی قماندان موش گورا ازر کوئی وصلی مو وغور جوائی زینب شفا دیوی
خیر زینب خیرم ازر کور هسا سنگوریان راغلل پا مونگ برید و شم رستا کون که کسان می وختل هیچ سوگران نغلل انجونی ونی ولی اردیر شمیر تر هاگر ونی ول شول ده هاگوی بیولو تا اجازه وار کوی قماندان سیب نور نه لدې ډلې سره موږ جګړه نه کوو له دې نه وروسته به هغوی سره نه ختمېدونکې ډله جګړه کوي نه ختمېدونکې ډله هو نن شپه د سنګوریانو د ختمولو لپاره غچ اخیستونکي بریدونه ترسره کوي جوانده ایسه کماندان سای خدای دیل مونگ تولو نرازی شی کماندان سای زحمت مکره خیرات دیاف سارا کماندان سای فکر میو که چی تازی باید خبر شی شاهین تو روسا بیر تماتن دیر اغلی خکاره دا چی کجده ایل منزنه دا وڑی گوره لوری تا باید ده دیواده نه تیره شی ده شاهین شا نورا پریده جلی والله چه چمی ویل حقا کوم ده شاهین کورانه ده زوی ده پیدا کولو نه پخیمانه وم نور نو با شاهین ده هاگوی جنا زو تر او رسیگی زربخ پلا کشدن لمن زوری هم دومرا قماندانه تولی خبری مخلاص شوی ها ملخ پلی انگور سارا بلایشا لده خبرو نه وروسا دعا وکای چه پا شاهین او ده هغه پا کورانه چه ونشی کانونو هر چیر تا چلا شای که دزمکی تل تا هم ده نناشای لور او پلار دوارا خام خواه زندان که غردمون پوش وی زرکا وی اوز نورک شای خدای دلتانا رزیشی رو را خیره ده قماندان صاحب خپلوانو ده پاس لی فشار را وڑای با لکه چه تا ده هم دیل عمال نوغختو چی مونگ دواده چم تو والی ونیسو رازا رازا تا والی ما تا وانا وای زدلتا دو سلا پارایم هی اللہ گورا سام دلا سا واده کهو ساما دا واده کهو ناز دے زمال سنگ ننل رکھی گی گلانے ہم ماتا را وڑی دی خدا خیر دے تل دے ہم داسی وی مینا کاولا و مینا در لودل دیر خکار دے دل تاسر مینا لرم جلیلا آخر میں ہم دے افسار پورا داکا دا موره ادا سحال دای ادا ده حالا مل با بیاسا شوی موره داسا ده وای وای نیامو مونگ تا باست سفارا سفا ده اخوالا ده بیار جنا ما سرخه کاری از الله ابام کوا ما تا ونا وای چې دا دې مرغ لا کړې دي اوس دا سه حالت کې نه يم چې دا خبره اوس غو ملای شم نه دي غلا کړې دا ځلې نه دي غلا کړې دا ځلې هم دا سه دا ټول کړې دي دلته را وړې دي اغلی شه بيزو د دې لپاره مې چې تاسو نه دی هغه څه دا سه خبرې کوي دا ما نه دي غلا کړې زه ولا غلا وکم ما دا غلا کوله هغه دوت پری خیده ګوره ازویا الوره اتازه هم دارو باسای اتا بخی بیزو غنده بکه احکاری زره و بسا خب پلارا در دیر کل احکاری
خوبلاره دا او باسا دا او باسا دا او باسا او واخنا زویا دا می هم تا تا خیسی دی دیر بده خوخشی هو آسا درشن من نشم اگو سلای نیگوارم درشن دی طول که او اسما حال برای کچه سلای من اکی جام آتا سر دول کارو نکوی موری سونگریانو سلام لومړی بریدمنه چیرته یې لومړی بریدمن سردار مارت چیرته یې ګرانا مې ډارېږه ګرانې یوازې خبرې کول غواړم ته څوک یې ویښ شوې سوري پرېږده دا خبرې پرېږده ته څوک یې لومړی بریدمنه کور کې ګرم ناستې ته ولې غره ته نه راځې ها هوا سړه ده زما مخکې د کمانډو یوه ډاله ده دلته شپږ عسکرو ځان ته موضع نیولې کارو سره د پلټنې کمرې هم شته خو هغوی موږ نشي لیدلی لومړی بریدمنه ته څوک یې بې شرفه څوک یې مخابره مه بندوه سرداره د خپلو عسکرو د وژل کېدلو غږونه واوره ووایه سړیه درته وایم ته څوک یې نه ختمېدونکې ډاله تا او ستا ملګرو لپاره راغلی یو زه پیار یم نو نه د پاراما نشي اوسېدلی سردارا کارا ده که د ښځو غوندې ونه تښتي او په بړستنه کې پټ نه شي ګول ګایو سونګوریانو زر ځانونه چمتو کوي سمه ده څوک نشه کایا هیڅوک هم نشته بشرفه خبره وکه خبره وکه راغلو کمانډان صاحب موږ یو غږ اورېده هغه څوک و اسه خبره ده دا لیونی څوک دی مشرا نه پوهېږم کوم کس له موږ سره لوبې کوي له موږ سره لوبې کوي داسې دي ملګریه
وشو بريد وشو مخابره مخابره مجرد ملگریا داس ما کوای ملگریا مگ باید بلوک تا خبر بر کوز ما مخابره چرتا دا بمگ بريد وشو بمگ بريد وشو سا خبره دا بمگ بريد وشو خماندان سا بسیل دیو کم زایده بیشرفانو رزیلانو بدبختانو گایا گایا بمک برید بشو مشا سخا مرادا گایا مشا مخا گورای بمک برید بشو از مخا گوری گایا افسارا رزیلانو رزیلانو بشرفانو شرفان به کوم زبرید کړه ها دا به شرفان دا رزیلان څوک دې چې داسې کوي دا کایا ډاله ده کایا جلیله ها اصله د مخابرې د کوردونو لست راکه دا ځای سامان نه دی د سامان لا بلوګ د مخابرې کوردې جلیله زر کمای وزو خوشی میکنی بیشرفانو کایا گلگایا و خبری کبم ساسی ده بلوک پا کماندویانو برید شوائی سامان لا بلوک بیای وایم ساسی با کسانو برید شوائی رزیلانو رزیلانو بشرفانو بشرفانو خوشی میکای بشرفانو افسوس ډیر افسوس له چا سره دې مینه درلوده کارا دا البته چې درلوده دی افسوس ډیر افسوس نور نو ته ختم شوې هغوی راځي هغوی ته وایه چې پیار راغلی و نه ختمېدونکې ډله راغلی وه تاسې ته د درې په کلي کې په تمه دي اسکارا سنګوریان دې هلته راشي پوه شوې راسته دی پیارا هغوی راغلل سنګوریان ساردارا دلته یم ساردارا راځی چې ځو درې ته ته څومره ساده یې سارتېریا زه په دره کې څه کوم لارې ته وځو زر کوه هله مخکې شه ادای ابو خون که زایده
اس په نشم چې دوی څنګه په کمین کې لیدلې دي مونږ هم باید پام وکړو اره ته وایې وی ویل سنگریانو ته پتا مې یو مونږ نه ختمې دن کې ډلې یو د درې په کلی کې یو صبر وکړه صبر وکړه اسا پر نه دې شوی ژوند دی نه ماشه دا نه ختمې دن کې غلا سوګ د قومندان صاحب ګورې جلیلا ګورې چې ختمې دن کې دا وکنه ختمې دن کې هغوی موږ ته په ښکار اټول ګواښ راکوي پوهیږم جلیلا پوهیږم جنرال او استخبار راته څه کوي چې پوه شي دوی څوک دي سردار اجل دی امر وکړئ قومندان صاحب سردار هغوی تاسو غلط ځای ته لیږلي یئ په یو کلي یې برید کړی دی ټول ځایونه یې سوځولي دي دوه ښوونکي دوه زده کوونکي او دیارلس نور هیوادوالې وژلي دي هغوی موږ وغولولو سرداره په لومه کې یې ولوېدو په کوم کلي یې برید کړی قومندان صاحب د هغې ډلې ځای معلوم دی په کوم کلي یې چې برید کړی هلته نږدې یو ځای دی استخبارات شک کوي چې هلته دي په کلي کې د سازمان پلویان ډېر دي که هغوی هلته وینو ستاسې تلل دنې خطر د رامنځته کېدلو لامل ګرځېدلی شي کلي ته د مرستې راوړلو په پلمه دننه شئ د کلي له مشر نه شکایتونه شوي خلک وایي چې هغه مرستې په فقیرانو او مستحقو کسانو نه ویشي بلکې د سازمان په پلویانو یې ویشي د فقیرانو د نوې لیست د جوړولو په پلمه کورونو ته دننه شئ او خپله پلټنه وکړئ سرداره کېدی شي چې هغوی په کورونه کې پټ وي ډېر پام کوئ ساما دا پوه شوم قومندان صاحب څه ته اړتیا وي هغه ترسره کېږي پام کوئ هلکانو پرته له اړتیا نه وسله ونه کاروئ زه د کلي مشر یم قومندانه خیرات دی دې کلي کې خو یې چا عسکر نه دي راغوښتي د سړې غونډې لومړی سلام علیکې وکړه مونږ مراسه راوړی ده مشره له تاسې سره چې د فقیرانو کوم لوست دی هغه راکه چې یو ځلی وګورم د لست څه کوئ تاسې شیان پرېږدئ زه یې په خلکو ویشم لست راکه چې وګورم لومړی یې د خپل لست سره یو ځل پرتله کوم زر کبه وروسته څه چې ته وایې هغسې کوو شیان راکته کې هلکانو هله زر کوئ هله امن پسه کې قومندان صاحب ګوره مشره زما لست سره توپیر لري څه داسې څنګه کېدای شي دا ټول هغه کسان دي چې فقیر دی بیچاره دي یو کور ګورم له سر نه لس جوړوم سمه ده د دې کلي فقیران همدا دي قومندان صاحب جلیله دوه کسان تیار کړه ټول کورونه ګورو سمه ده پام کوئ زر کوئ هلکانو راس بخیر ترور جانې تا کومه ستونزه نه وي قومندان صاحب د پیلو د خپل لپاره دا کور ګوري ولې دا مهرباني دې وکړي راز اصلي هر کله راشي زویا ژوندی اوسئ مورې په مخامخ ښه خدای پامان ژوندی اوسئ څه مو پیدا کړل درځئ څوک نشته قومندان صاحب دا شیان میشو بیا حرکت کوو جلیله قومندان صاحب مونږ ته هیڅ مرسته کوونکي شیان نه راکوي دوی ته مرسته نه ورکوي ټول خپلو ځانونو ته اخري داسه ډول کار دی اسان وشول مشره اشرفاتې وي مه وارخطا کېږه ما غلطه خبره نه ده کړې د ورونو ته هم یوه خلطه ورکوئ امرم پر ځای کېږي دا شایان هم دا اوس ویشو بیا له سره بل لست هم جوړوو د لمانځه وخت دی ملګرو لومړی خپل لمونځونه کوو وروسته بیا خپل کار ته دوام ورکوو زر کوئ چې ځو
دا خو حالک دی په دې کلی کې امام نشته قمندان صاحب. ښه امام چیرته دی؟ دې کلی کې امام نشته وروره. دا چې دې کلی کې امام نشته نو یو کس باید جمع ورکړي. پوه شو قمندان صاحب، مهرباني وکړئ عسکر هم جماعت کې دي. راځه چې ځو. راځه زر کوه باید بیړه وکړو. سلام علیکم. راځه زر کوه. دې حالت وګوره، د پیار سپیان وګرځېدو. د توپکایا بلوک ځواب راکوي. توپکایا تاسو غږ اوري؟ څوک یې؟ خپل ځان را وپېژنئ. تر هګرو لاره تړلې ده، د چمبیل په سیمه کې یو، موږ وژغورئ، بیړه وکئ. زر کوئ لږ بیړه وکئ. مونږ هم کلی کې خور کېږو جلیله، دا کار خلاصو بیرته ګرځو. معلومه نه ده چا غره زیلان له کوم ځایه پیدا کېږي. امرم پر ځای کې قمندان صاحب. قمندانه خدای دې قبول کړي، تاسې موږ ته غلط راپېژندلې وئ. زویا موږ فکر کوو چې تاسې بې دینه یاست. وګوره جلیله، څومره په زړه پورې ده. د هغو دې رضالت ته وګوره، هغه سازمان چې نه دین پېژني او نه له دین سره اړیکه لري، موږ یې خلکو ته بد پېژندلي. له خدایه شکر کوو، موږ هم مسلمان یو، دا چې حلال او حرام څه دي موږ پوهېږو. خدای دې له تاسو نه هم راضي شي. قمندان وروره، خیر دی دولت دې موږ ته یو امام راولېږي. زموږ په کلي کې امام نشته. سمه ده زمریا مشره، که حالت داسې وي عسکر به دې کلي کې بلوک جوړ کړي. امر وکړه قمندان صاحب. خبر مې ترلاسه کړ چې هغه ډلې په چامل بیل کې لاره تړلې. هغه ځای ته تر ټولو نږدې تاسو یې. تاسو پوهېږئ چې څه وکړئ. همدا اوس حرکت کوو قمندان صاحب. زر کوئ هلکان، زر کوئ. غوږ شه قمندانه، کلیوالو له عسکرو سره لیوالتیا ښکاره کړه. ښکاره ده چې موږ خلک له لمونځ کولو نه منع کړي وه، خو دوی لمونځ وکړه. که داسې حالت روان وي نو موږ دا کلی له لاسه ورکوو. خبر اوسه قمندانه. کمین دی مودې ونیسئ، له موټر نه ښکته شئ. بیا وروسته خبرې کوو. اوس کار مار پرېږده، کلی کې ستونزه پیدا شوې. دا لاره روانه ده، مخکې شئ.
خبرم نو زیاتای دی به شرف زایا لمک نه څه غواړی زموږ ګناه څه ده آخر ښاغلیا انسان باید پوه شي چې څه حالات دی وګوره موږ هم دلته یو ستاسې څانګې یو ښه اوس عسکر چېرته دي ګورئ دا د کوردانو ځای دی دلته عسکر نشي راتلی د جومات کې امام هم نشته دا جومات ضرورانه و قماندانه دې خواته راشه ته خپله ښه پوهېږې خو بیا هم دې باید سترګو ته یو سبق ورکړل شي که نو نن له ډلې سره مرسته کوي سبا به زموږ په وړاندې ودرېږي وروسته به عسکر رو غواړي کلی به مو له لاسه وځي زموږ کسان یې ډېر ووژل هغه رزلان باید نور پیدا کړو پیدا کوئ جلیله د خدای په مرستې سره یې پیدا کوو یو بل څه هم درته وایم هغه د امام زوی کم مه ګڼه د امام هغه زوی ماته راولی بیا څه خبره ده له کلي نه یې غږ راغی موږ خو لږ مخکې له هغه ځای نه راغلو دوه کسان دې همدلته پاتې شي شاهدان په موټر کې ولېږدوئ سمه ده پر ځای کېږي ځانونه تکړه کې هلکانو تر کلي پورې وزرېدل نشته تر کور منډه کړ هغه مړ شوی دی قمندانه موږ نه څوک باکو نه پې زړه سوځوو په دې باید ټول پوه شي داسې مه کوئ دا جومات هم وسوځوئ قماندان صاحب دلته یم قماندان صاحب دا څوک دی دا هغه هلک دی چې اذان یې وکړ زمریا په تا څه وشول زمریا په تا څه وشول کلي ته راغلل چا چې لمونځ کوه هغه یې ټول ووژل سمه ده زمریا موږ ورځو
ډاکټر دا هلک تا پاتې شو سلام علیکم شاه مخکې شي راځه ګرانه راځه ما خو تاسې ته وویل خو تاسې د دولت ملاتړ کوه دولت اوس چیرته دی ها چیرته دی مړه شئ تر څو عقل مو سر ته راشي زیلانو به جرمانو قاتلانو مندان در روزن دلار آغلا ده جماعت مخکه ده تاسه تا غاک کوی سامادم خبره بنده که سردارا دور چیزل پار در توایست سردارا رازا لدی زای لارشا دلتا تا تا زای نشتا دا حقا قاتل دی قماندان سیب گورا بی شرفا فاصل که سال پر دلتا زای نشتا زا دلتا پیدا شوا یا اولوی شوا یا دا زما حواد دی زا کردیم بی شرفا تا توگی ها دا کم ملت نهی دلتا زمان پا غرونو که چه کبی دا بلماشون ولی دوم را غصا دی چه خبر دا سرداره ولی غصه ای تازه زنده انسانان و هی ها لده بیچاره خلکو نمو سقوق زد ها که دومره غیرت لریز مونگ بقیه تره اوزه تا ها غدلگه مشر ماشومیه گرانا قماندان ده چشتنو تا خبری مکوا ماشوما بیزا چیغی موکا لمخه دیو رکوام بیچاره فضل تا سرا دکفز غونی خبری کول پریدن دو بابایا چه چیرته ای؟ هم دلتا ایم سردارا هم دلتا ایم ده کردستان پا غرونو که ایم تا چه؟ کردانو و ترکانو سره لیوالتیانو لره مو ده غرونو که چه که بگی داره؟ فکارا دا چه ده خیر لپاره ده زایتا نی را غلای که غیرات لره ده سری خونده ده زان را بخیا چلا نک ده نی سره معلومه که ها؟ پا تمکی ایگم لمده ابرید منا نخشادی خلاصه که زکر زل کایا که ایم که غیرات لره زانت سڑای وی نو دل تراشا تیار وسا بی شرفا استا واجلو ترازم استا واجلو ترازم بی شرفا صبر وکا